بسم الله الرحمن الرحیم منګه موجود دا وخت کې د سوابای په مال لار باندې چې شلخی په لزی انو خور لازی او نن به مدرې مراد د بارانونو سلسله جاری ده. ډیر خپل ماحول له ډیر مزیدار باران شو او چې کم دنو خړونه راغلی ډیر زیات او نن چې کم دنو وب کم شي ودي نن درې مرز دا نن د اوسم تاسو لیدې شه د پله پاسه نه راینه راي وب بهږي دی وخت او دا زمنګ زوړ استډیوم زمنګ کیمرامین ک تاسو ته وخو انو دا زمنګ زوړ استډیوم وګورئ دا په اوبو کې چې کم دنو ټول ډوب شوی دی وخت کې دي ته بمنګ درې سوابای وي چې کم دنو دا ټول خلک لیدې شي تاسو په کیمرا باندې لیدې شي په غون ټورنمنټ کې دی موږ یو ډیر وګړو ټورنمنټ کړی دی خپل لاغله ډیر زیات او زمنګ تاسو ته به زمنګ کیمرامین وخی چې الکان اړم دی رشکی لامبي میان نیسي خلک خپل ماحول جوړ دی موږ به د دې ځای خلکو سره موږ سره زمنګ مرګري موجود دي دا کې د دې ځای په حواله باندې د دې خړ بارا کې او د دې استډیومونو بارا کې اوسو خبرې کوو موږ سره یو رور موجود دی وخت کې د سر به دوه خبرې وکړو ستاسو خوګ نومه اعزاز جی اعزاز اعزاز د دې ځای یې د دې ځای موږ دا څه کار دی چې تاسو په دې لار باندې تلو دا موږ دا ماحول لیدو زه خو خپل ځای موږ د دې ځای یو انو دې ځای زمونږ استډیوم تاسو بم کتل موږ بم کتل خپل ماحول اوس خړونه راغلي نن دوه مدرې مرز ده په دې روډ باندې خلک زیرا زی چا ته تکلیفات شته نو تکلیفات خوشته زکه چې دا پل لومبه کتلې او دې طرف باندې ډېر ورونه دي او ډېر ځایونه دي نو هغه کې چې کوم نه خړلا شي انو ورچا تکلیفې زما خپل راځي په لکارو انو زلړم نو په کالا پل سره یو لار راوتی په خاطر هټو کې رالم پاغه باندې رالم نو تاسو کو کرم مې لکارو او شهاب سر مې لکارو میش بارا کې انو مون په طرف رالو او دې باندې وبویند تلو چانس نو او اوبر ډېر ویني یو کیمپ یو الکو راته پی انو واغه سره وړم انو واخو دې وبو تا ورزي دا سره موټر سیکل صحیح ده او بل بل خبر ادا موږ سره نورم مرګري چې کم دنه موجود دي وخت کې راشه دی خو ما خو ته راشه او ډیر خپل ماحول دې دا کې تاسو لیدې شي د پل د پاسه وبدي بل دې دا کې موږ یو ټورنمنټ جوړ کړو ډیر خپل ټورنمنټ انو د اغي بار کې را د سو وایا نن سبا وبو کې ډوب دي دا زه خو دا زمونږ پیچو دي کې مونږ ټورنمنټ جوړ کړو مونږه اظهار دي او زمونږ د کمیټې چې کم کسانو عثمان دی روهیل لی صفات دی ټول مونږ په شریکه ټورنمنټ جوړ کړو انو هغه زه چې کم کولای شي وا شاول پکې دا نو هغه غندونه ټول په سټیډیم کې راغلي دي نو او د وبو الارې مکمل کولا وکړي دا انداز مونږ سټیډیم او تاسو کته شي وکړ دا ته خو او بل د ماحول پاک لگا دا سو ہے سور خپل انجوائے دے مونږ ګډاړي کل پاسا موټر سیکل زیرا دی خلک رشکی لامبې دے پاسا په دل په خلک زیرا زی او انجوائے کوي او میان نسی خلک کا ماحول پاک لا وای نه ماحول خوري خله جوړ کړل خو بل طرف ته تکلیف هم ډیر زیات دی لویو پړو تا انو تکلیف ته مونږ وایو چې دا پول مونږ ته درزر درزر چې کم نه نو انشاء الله ابتدا شوی دا که انشاء الله څنګه چې دا دری پول له وړو ته تا کله هغه ته خپل پول جوړ شوی دا سي په دې طرف باندې ډیر خلک ته انو مونږ وایو چې په دې طرف باندې اوای پول لا ته خپل جوړ کړئ صحیح ډیره مهرباني مونږ باندې دا کې مونږ سره یو رشکی ولا رور موجود دی هغه سره به دوه خبرې کوو چې دې دا کې هغه رشکل هم بې راشه رورو راشه کوم کوله راشه منګ سره درې فاشه رور موجود دی ستاسو خوګنومو خان زیب رور ته اړه می پدی پول باندې رشکل امبه او مزدوري دی وکړه غونډه راز او سره غلې د پول له پاسه د رشکاو درولې دا او رشکل امبه انو سړي خیال رشکل امبه خپل لاغلې نن درې مرز دا یو څو خبرې راته وایې نو با درې مرز د مونږ دغه پوره کور دی خپل نه پوره او په هغه دغه باندې راته وی کو د دې خپل د وایې دا پول کو چاته نه مونږ په دې باندې راځل خو دې کتر ورو درې مرز د مونږ پاغه باندې راځه کور نه راته تانه جوړه شي بالکل ابتدا شوی دا مونږ ته چاویلې نشي یاره پول به جوړیږي خو یقینا چې لا حکومت چې کوم دینو ناظمانو به سه اکشن نه دی اغسته کنه نه پته نه لګي او تر دا د خپل حق لبا نه وایې مونږ روانو په دې لار باندې تاریخ کلم مولا مونږ لري زیات خون راکو انو رشکل هم به سمې سوسې بس مال هم خون نه ګدارو ټول خراب نو رشکیرا لسخه کړم را شو سر دې را پاسه ولم به نزه نور سو ما دې صحیح شه ډیره زیاته مهرباني ورور الله دې قدر وکړه دا جی مونږ دی وخت یو لاړو د سوابایت مال لري نه د طرف نه چې راځي انو د شلخی پول لازی او ډیر خپل ماحول مونږه د دې خلکو سره یو سو خبرې وکړې د په حق لباندې او ډیر زیات خسته ماحول له تاسو لیدې شي او خلونه راغلی ډیر زیات نن درې مرز وا او نن چې کوم د سره وب کم شي ودي خو بیا نه راځي د پول له پاسه وب بېږي او چې کوم دنو خپل ماحول د دې په حق لباندې مونږه خلکو سره خبرې وکړې او دا د دې ځای رپورٹ